अस्सलाम वालेकुम वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल नर्वस सिस्टम موږ شروع کړو هغه موږ کمپلیټ کو په دې یونټ کې موږ دوه سیزونه ویو یو نروس سیستم نروس کوارډینیشن دویم کیمیکل کوارډینیشن نو نروس کوارډینیشن کمپلیټ شو اوس دی کیمیکل کوارډینیشن نن د کیمیکل کوارډینیشن اولنې ټاپک په موږ ویو نو شروع کو chemical coordination. You studied earlier in this chapter that chemical coordination is done through special chemical called hormone. Chemical coordination د څه په ذریعه کېدو د هارمونز په ذریعه او نروس کوارډینیشن نر امپلسز چې کوم هغه په هغې طریقه باندې کېدو نو هغه موږ ښه ډیټیل سره ووي نو هغې کې به تاسو ته څه مسله اوس نه انشاءالله chemical coordination چې دی د هارمون په ذریعه باندې کېږي in animals hormones are synthesized in endocrine glands which are also called ductless glands په انیملز کې چې کوم هارمون جوړیږي هغه په انډوکراین گلینډز کې جوړیږي او دیتا ډکټلیس گلینډز هم وایي دې کې موږ سره دیو لیکلي صرف انډوکراین گلینډ دې ټیبل کې ورکړي ډو یو نو کې چې اگزوکراین گلینډ هم موږ سره باډي کې دي نو زه تاسو ته اوس بیا دا انډوکراین گلینډ او اگزوکراین گلینډ د دې ډیفرنس ښیم چې دا انډوکراین گلینډز به کم کمی اگزوکراین گلینډ به کم کمی نو اوس صرف موږ ریډینګ کوو ریډینګ نه پس بیا تاسو ته نوټس کې زه دا کلیر کوم د انډوکراین گلینډ ته ډکټلیس گلینډ هم وایي ډکټلیس گلینډ مطلب دا چې دې کې څه ټیوبز یا ډکټس د دې نه دي راوتي دا ډایرکټ زمونږ بلډ ته چې دی خپل هارمون ورکوي نو دې ته انډوکراین یا ډکټلیس گلینډ وایي This is because these glands do not have any duct or tube release their secretion at site of action or target site مطلب دې کې موږ سره څه داسې ډکټ یا ټیوب نشته چې هغه یو سایټ ته یو ځي ته یا یو ارګن ته خپل هارمون ریلیز کړي دوی څه کوي they release their secretion in blood which take it to tissue or organ where it is required دوی خپل هارمون چې دی هغه بلډ ته ریلیز کړي هغه بلډ بیا چې کوم ارګن ته ضرورت یا کوم ځای کې ضرورت نو هغه بیا هلته ورسوي دې ته ګورئ many gland in our body have ducts د سو gland چې دي ducts دي for releasing their secretion د خپل سیکریشن ریلیز کولو لپاره نو کم دی هغه ډایجسټیو گلینډز ډایجسټیو کې زموږ مختلف پنکریاټک ګلینډ چې کوم ګال بلیډر دی دا مختلف چې هغې نه ډکټس راوتي دي او هغه بیا خپل سپیسیفیک سایټ یا ارګن ته هارمون یا چې کوم سیکریشنز یې هغه ریلیز کوي سکین کې چې کوم ګلینډز دي دې کې هم ډکټ دي نو دې قسمه ګلینډ ته اگزوکراین ګلینډ وایي نو یو انډوکراین ګلینډ شو یو اگزوکراین انډوکراین ګلینډ هغه چې هغې ډکټس نه وي هغه ډایرکټ بلډ ته خپل چې کوم هارمونز دي یا کوم سیکریشن دی هغه بلډ ته غورځوي او د بلډ نه بیا چې کوم ارګني کوم سایټ وي کوم ځای کې ضرورت یې هلته وړی کېږي په اگزوکراین ګلینډز کې ډکټ شته نو دا ډکټ چې دی دا ډایرکټ چې کوم ارګن دی یا کوم سایټ دی هغې ته ریلیز کوي خپل هارمون دې کې د بلډ ضرورت نه خو بس دا په هغه ډکټ په ذریعه باندې ډایرکټ ریلیز کړي لکه زمونږ ګال بلیډر دی نو هغه به خپل چې کوم بایل دی هغه به چېرته ریلیز کوي زمونږ سمال انټسټاین ته که نه نو هغه ډایرکټ د خپل ډکټ په ذریعه زمونږ سمال انټسټاین ته خپل بایل ریلیز کوي نو هغه څه دی اگزوکراین ګلینډ دی هارمون آر ارګینیک کمپاوند پروډیوس ان انډوکراین ګلینډ هارمون چې د ارګینیک کمپاوند دی او په انډوکراین ګلینډ کې پروډیوس کیږي poured directly into blood and are transported to respective target tissue which where they affect دا ډایرکټ بلډ ته غورځول کیږي او بیا د بلډ نه ټارګټ ټیشو ته ورسولی شي هارمون do not initiate new biochemical reaction but produce their effect by regulating the reaction دا یو نوی ریاکشن نشي شروع کولی لکه یو ریاکشن روان دی ځانه هغه یا سلو دی هغه یا تیز دی هغې سره زمونږ کار نشته نو هغه ریاکشن چې کله رواني دا هارمون راشي په هغه ریاکشن باندې خپل ایکشن کوي هغه ریاکشن باندې څنګه ایکشن کوي که ریاکشن ډېر سلو وي نو دی څه وکړي دی تیز کړي یا ډېر تیز وي نو دی ولګي سلو کړي نو دی ریګولیټ کوي صرفو نو دی چې دی کوم بایوکیمیکل ریاکشن د هغې انیشیشن یا د هغې سټارټینګ دی نه کوي چې یو ریاکشن دی شروع کړي خو الریډي به یو ریاکشن روان وي زموږ باډي کې دی به یې صرف څه کوي ریګولیټ کوي منیټر کوي وایي دی به تاسو اگزامپلو کې زه وایم مخکې چې کوم مختلف هارمون بیا موږ یو پای کې به تاسو ته پته ولګي چې هارمون څنګه ریګولیټ کوي بعضې نیم ټایم کې دا تیزی یو ریاکشن بعضې ټایم کې سلو کوي ریاکشن دی may either stimulate or inhibit a function
دا به یا stimulate کوي تیزی یا inhibit یا ودري یو function. Hormone also control some long-term changes in the body such as rate of metabolic activity, rate of growth and sexual maturity. دا خو بعضې هارمون دا بره چې مونږ یو چې یو ریټ چې دی دا سټیمولیټ کوي یو انهبټ کوي، دا خو چې کوم پارټایم سره یې د هغې خبره شوه. بعضې هارمون داسې دي چې هغه میټابولیک چې زموږ لانګ ټرم کوم څیزونه دي هغه کنټرول کوي، لکه میټابولیک اکټیویټیز زموږ باډي کې چې کوم اکټیویټیز کېږي، څه شونه جوړیږي، څه ماتیږي، دا ټوټل اکټیویټیز دا لانګ ټرم څوک کنټرول کوي؟ دا هم هارمون. ریټ آف گروث زمونږ د غټېدو چې کوم ریټ دی، نو انسان کافي ټایم لي که نه په گروث کې، څونې ټایم لګي هغه 25 ساله پورې انسان چې دی غټېږي څه نه څه گروث کوي، نو دونې ټایم چې دی دا څونې لانګ ټایم شو که نه، ډېر زیات لانګ ټرم دغه شو. نو هارمون چې دی لانګ ټرم کنټرول هم زمونږ کوي، دا هم دا گروث زمونږ هارمون کنټرول کوي. سیکشوال میچیورټي، نو سیکشوال میچیورټي کله نه شروع کېږي؟ جنکو کې 12 ایئر ایوریج او په هلکانو کې 13 ایئر، د دې نه شروع شي او دا سیکشوال میچیورټي بیا وي هغه 20 سال 22 سال دغه ټایم پورې سیکشوال میچیورټي کېږي، دې نه سیوا هم کېږي. نو دا لانګ ټرم چې دی ایکشن کنټرول کوي. موسٹ هارمونز آر کیمیکلی پروټینز، هارمون چې دي زیاتر پروټینز دي، بټ سم آر ډیریویټیوز آف فیټي ایسډ آیسټریډ، څه چې دي هغه بیا د فیټي ایسډ نه جوړ دي. نو زیاتره چې دي هارمون پروټین نه دي، خو بعضې چې دي هغه بیا موږ صرف فیټي ایسډ نه جوړ دي، لکه سټیراید. سټیراید هم یو هارمون دی زموږ باډي کې ریلیز کېږي، نو دا سټیراید چې کوم دی دا د فیټي ایسډ نه جوړ دی، دا پکې یو ایکسپشن دی. بیا هیومن انډوکراین ګلینډز، په هیومن کې کم کم ګلینډز دي انډوکراین تقریبا په هیومن کې چې دي 20 پورې انډوکراین ګلینډ دي لګ بګ، او دا په مختلف پارټس آف د باډي کې دي. بس دې ډایګرام ته تاسو وګورئ، دې ډایګرام کې دا ګورئ، تاسو خپل کتاب کې دا ډایګرام کولاو کوئ. اوس دې ته ګورئ، په دې ځای کې دا دې ورکړی دی پیچیوټري ګلینډ. نو پیچیوټري ګلینډ چېرته دی؟ دا زموږ برین کې شو. بیا ورکړل دی تایراید ګلینډ. تایراید ګلینډ زموږ په مرۍ کې دی، په تایراید کې دی خوا پیرا تایراید ګلینډز هم دي. پیرا تایراید ګلینډ دی تایراید ګلینډ سره دې ځای کې دې ځای کې دې ځای کې، مطلب د دې یو دلته یو دلته یو دلته دلته او یو دلته، نو هر طرف ته دی. بیا هغې نه بعد پنکریاس، دا هم یو ګلینډ دی، دا زموږ ابډامن کې دی. بیا ایډرینل ګلینډ، دا زموږ په کډني له پاسه دی. بیا اووري، دا په فیمیل کې، دا هم په فیمیل کې په پیلوس ریجن کې. او بیا چې دی ټیسټیز، دا په میل کې. نو دا مختلف موږ سره انډوکراین ګلینډز دي. نو اولنی به موږ یو پیچیوټري ګلینډ، نو پیچیوټري ګلینډ چې دا ډېر زیات ضروري دی، دا په پیپر کې هم ډېر زیات راځي. نو چې پیچیوټري ګلینډ تاسو ته هر څه پته وي. پیچیوټري ګلینډ اوول سټرکچر دی، څنګه به وي؟ داسې اوول شانتې انډې شانتې اوول، ټیک ده. بیا د هغې نه بعد دا په کوم ځای کې دی؟ دا هایپوتیلامس سره اټیچ دی. زموږ برین کې هایپوتیلامس یو پارټ دی، هغه هایپوتیلامس ته لاندې پیچیوټري ګلینډ اټیچ دی. پیچیوټري ګلینډ چې د دې سایز دا چې دی پی سیډ د مټر د دانې مرې دی، ویټ چې دی 0.5 ګرام دی، ډېر وړوکی دی، دونې کم ویټ دی که نه، چې 0.5 ګرام مطلب چې موږ په لاس کې د پیچیوټري ګلینډ کېږدو موږ ته پته هم نه لګي چې دا یو ګلینډ پروت دی، خو دا زموږ د باډي دومره کنټرول کوي هر څه. که دا پیچیوټري ګلینډ خراب شي نو انسان لکه ژوند عذاب ته جوړ شي، ډېر زیات ګران شي ژوند ورته. دې ته ماسټر ګلینډ هم وایي. ماسټر ګلینډ دې ته ځکه وایي چې زموږ باډي کې چې کوم نور ګلینډز دي هغه دا کنټرول کوي. اوس تاسو به زه دا لاندې بیا ووایم په دې کې چې کم کم ګلینډز دي هغه دا کنټرول کوي. بیا د دې دوه لوبز دي، یو انټیریر لوب دی، یو پوسټیریر لوب. نو انټیریر لوب نه کم کم هارمون ریلیز کېږي، پوسټیریر لوب نه کم کم هارمون. دې ځای کې دا ورکړي دي چې نصیر سومرو دا چې دی دا زموږ د پاکستان د ټولو یو دنګ سړی دی، د ټولو یو غټ وجود والا سړی دی، دغې ګروث هارمون ډېر زیات ریلیز شوي په وړوکوالي کې. نو ده نه داسې یو غټ انسان جوړ شوی دی، د په مخ کې دا بل کم نارمل انسان دی هغه ډېر وړوکی شانتې ښکاري، او ده ته ګوره سم چې دی فرعون ته جوړ شوی دی. ها انټیریر لوب چې دی د دې نه 4 هارمون ریلیز کېږي: ګروث هارمون، تایراید سټیمولیټینګ هارمون، اډرینو کارټیکوټروپیک هارمون، لیوټینایزینګ هارمون. اولنی ګروث هارمون. Growth hormone increase the cell division of somatic cell and promote the growth of the body. دا زمونږ چې کوم somatic cell دي هغه چې دی ډیویژن کوي او زمونږ growth سیوا کوي. مونږ په باډي کې کم کم سیل دي؟ یو سیکس سیلز دي، یو somatic cell. سیکس سیلز چې دي
هغه په ټیسټیس کې په اووریز کې دغلته دي. او چې کوم سومیټیک سیل زمونږ دا باډي جو زما د لاس دی په دې کې چې دا څونه سیلز دي دا دي سومیټیک سیلز. زما په سترګو کې زما باډي چې کم پارټ دی نورو دا ټول سومیټیک سیلز دي. نو دا سومیټیک سیل ډیویژن کوي او گروث زموږ په باډي کې کیږي. دا په ماشوموالي کې ډیر ریلیز کیږي. نو ماشوموالي کې خو انسان ډیر زر غټیږي کنه نو هغه ولې دا گروث هارمون ریلیز کیږي. او خاص طور دا پیوبرټي د ایج نه دی کله چې انسان پیوبرټي ایج ته لاړ شي 12 سال 13 14 15 16 17 18 په دې کې خو دومره ډیر ریلیز شي چې انسان څه داسې بې ډوله بې ډنګه غټیږي ډیر زیات اوږدیږي انسان او څه عجیبه غونې غټیږي. نو دا د څه وجې نه دا د گروث هارمون د وجې نه. بیا چې کله انسان ایډلټ شي ورسي 22 سال 23 24 25 26 دا ایډلټ ایج دی که نه 30 40 پورې نو هغه ټایم کې دا څه کېږي دا نارمل شي د دې سیکریشن. نو د دې سیکریشن دونی چې زموږ باډي کې څونه ضرورت دی د گروث هارمون مطلب زموږ باډي کې څه ځای خراب شو هغې لپاره گروث ضرورت دی نو هغه ځای کې گروث هارمون ریلیز شي بس هغه برابر کړي نو بیا نارمل شي. اوس د دې ډیسارډر دوه ورکړلي او تاسو ته به زه یو بل هم ووایم. یو دی ګایګینټیزم یو دی ډوارفیزم. کله چې دا هارمون اکسس ریلیز وشي ډیر ریلیز وشي نو دا به څه کوي ګایګینټیزم. خو دا په ماشوموالي کې چې کله ډیر ریلیز وشي اوس یو ماشوم دی 5 6 7 8 9 10 11 12 سال دغه ټایم کې ډیر زیات ریلیز وشي نو دی به څه کوي ګایګینټیزم ته وځي. خو که په ایډلټ کس کې دا ریلیز وشي مطلب زما ایج کې وسه یا 30 35 یا 25 سال دی ایج کې تقریبا څوکي داغه په وجود کې ډیر اکسس ریلیز وشي نو هغه ته به بیا څه کوي ګایګینټیزم به نه کوي ټول وجود به نه غټوي دغه به لاسونه غټ غټ لاسونه وي دغه به دا جامه سمه راوتي ولي به یې راوتي نو هغه چې دی اکرومیګلي هغه ته وایي چې کله په ایډلټس کې دا اکسس کې ریلیز شي او په ماشوموالي کې چې په اکسس کې ریلیز شي نو ګایګینټیزم. او که دا چېرته ډېر کم ریلیز شي نو بیا به ورته څه وایي ډوارفیزم. په ماشوموالي کې که د چا دا هارمون کم ریلیز شو نو هغه به ډوارپي مطلب چیت پي وړوکی خس به چیت پیت. بیا د تایراید سټیمولیټینګ هارمون دا بل هارمون دی. تایراید سټیمولیټینګ هارمون دا زموږ د پیچوټري ګلینډ نه ریلیز شي او زموږ تایراید ګلینډ باندې اکټ وکړي. نو تایراید ګلینډ کې دا څه کوي تایراید هارمون چې کوم دی یا تایراکسین چې کوم دی زموږ په مرۍ کې چې کوم ګلینډ دی د هغې چې کوم تایراکسین هارمون دی نو هغه څه وکړي ډیولپمنټ ولا کوي یا ولا ریلیز مطلب ډیولپمنټ او د هغې ریلیز چې دی سیکریشن چې دی دا کوي. نو که چېرته هغه ډیري نو دا بیا ولګي هغه بند کړي که هغه کمي نو دا ولګي هغه ریلیز کول شروع کړي مطلب دا سټیمولیټ شي دا شروع شي زموږ په باډي کې تایراید سټیمولیټینګ هارمون نو تایراید هارمون جوړېږي زموږ په باډي کې. خو چې کله تایراید هارمون ډېر وي نو دا هارمون څه وشي زموږ په باډي کې بند شي برابرۍ نه بند کړي نورې نه راپرېږدي چې نور لکه ته تایراکسین مه ریلیز کوه. بیا د اډرینو کارټیکوټراپیک هارمون نو دې ته ACTH هم وایي دا زمونږ اډرینل ګلینډ باندې ولګي. اډرینل ګلینډ چېرته و دا په کډني باندې و هلته په کارټکس پارټ باندې ولګي او اډرینل هارمون ریلیز کوي. نو اډرینل هارمون بیا ډیر شي دي کارټیسول الډوسټرون مختلف دي بس خیر تاسو ته دونې ضرورت نشته. بیا د لیوټینایزینګ هارمون لیوټینایزینګ دا څه کوي لیوټینایز کوي شاربي سما د دې کار څه دی شاربل مطلب لیوټینایزینګ هارمون نو دی به لګي په اووریز کې کم فیمیل چې دی د هغې په اووریز کې به اکسل چې دی هغه ریلیز کوي هغه به لیوټینایز کی پوخ به یې کي نو هغې نه پس به هغه ریلیز شي. او په میل کې دا څه کوي دا په ټیسټیز باندې اکټ وکړي او سکس هارمون چې کوم د میل دی کم هارمون دی ټیسټوسټیرون نو دا ټیسټوسټیرون به ریلیز کړي نو دا شو لیوټینایزینګ هارمون. بیا د پوسټیریر لوب اف پیچوټري ګلینډ نو پوسټیریر لوب انټیریر لوب نه څلور شو growth hormone thyroid stimulating hormone adrenocorticotropic hormone luteinizing hormone بیا posterior lobe نه adreno anti diuretic hormone یا vasopressin anti diuretic hormone ADH مطلب anti diuretic anti وای اپوزیټ diuresis وای یورینیشن کول میتیازي کول نو دا به څه کوي زمونږ چې کوم ټایلټ مونږ له راځي یورین راځي د هغې اپوزیټ کار به کوي دا به زمونږ یورین ودروي دې ته ویزوپریسین هم وایي. نو دا څه کوي کله چې دا اکسس کې ریلیز شي ډېر ریلیز شي نو موږ له بیا یورین نه راځي بالکل بند شي انسان یورین او چې دا کم ریلیز کېږي نو بیا انسان چې دی یورین کوي فری شوی بالکل. نو دا انټي ډایوریټیک هارمون څه کوي دا زموږ یورین کنټرول کوي نو زموږ یورین په نارمل رینج کې ساتي نو دا په دونې لیول کې ریلیز کېږي لکه زیات نه ریلیز کېږي. بیا انټي ډایوریټیک هارمون د کار سره دی په رینل ټیوبیولز باندې په کډني کې چې کوم رینل ټیوبیولز دي په هغې اکټ کي او هلته نه
ډېر شي اوبه چې دي هغه واپس ابزارب کړي. اوبه چېرته ګلومرولر فلټریټ کې چې کومې اوبه جوړې شي یورین ته جوړېږي که نه، نو هغه ټول بیا څه وکړي دا ابزارب کړي، لږ غوندې د ضرورت مطابق یورینیشن له پرېږدي. که دا نه وی نو چې څونه ګلومرولر فلټریټ دی هغه به وت، نو بیا به موږ هر ټایم بس یورینیشن به اوبه به څښلې او میتیازې به کولې، زموږ به بل څه کار نه و. نو هغه به بیا انسان ګورې بچ هم نه پاتې کېده چې دونه یورینیشن انسان کولی نو بي پي به یې غورځېده هغه به مړ کېده. بیا دویم دی اکسیټوسین، دا هم د پوسټیریور لوب نه ریلیز کېږي. دې ته وایي لو هارمون. لو هارمون مطلب دا زموږ پیار او زموږ چې کوم خوشحالیانې دغه ټایم کې ډېر ضروري دی. خو تاسو ته به بک کې ورکړلي چې دا یوټرس مسل کنټریکټ کوي کله چې ماشوم کېږي، مور چې کله ماشوم ته ډیلیوري کوي نو هغه ټایم کې یوټرس چې دی د هغې مسل بچی دانه چې د هغې مسل کنټریکټ کېږي، مطلب دا بچی دانه ده دا کنټریکټ کېږي داسې، نو دا ماشوم چې دی مخکې پوش کوي. نو اکسیټوسین څه کوي؟ یوټرس کنټریکشن کوي. بل ماشوم چې کله مور چې کله لیکټیشن کوي ماشوم له پی ورکوي، نو ماشوم چې څنګه مور برست ته خوله ویسي نیپلز ته، نو هغه ټایم کې څه وشي دا اکسیټوسین ریلیز شي او دا څه وکړي فلو اف ملک شروع کړي، ملک چې دی دا ریلیز کول شروع کړي، نو هغه ډېر په اسانه باندې ریلیز کېږي. اوس دا نوټس وګورئ بالکل ایزی دی، صحیح ده. دا نوټس ځان سره ولیکئ بیا مسله به درته نه وي، دا ډېر اسان دي. ها chemical coordination hormones special chemical that perform chemical coordination. اچھا بیا د دا د څه نه ریلیز کېږي دا د ګلینډز نه، او ګلینډ چې شی دی organ or tissue that release hormones. Two types of glands, exocrine gland او endocrine. نو endocrine gland دی د ductless وي او exocrine gland چې دی دی کې duct شته. endocrine gland چې دی دا ډایرکټلی خپل هارمون بلډ ته ریلیز کوي او exocrine gland چې دی سپیسیفیک سایټ ته ریلیز کوي او هغه ځای باندې بس پاتې شي. خو endocrine بلډ ته ریلیز کوي او د بلډ نه بیا راځي سپیسیفیک ارګن ته. endocrine اگزامپل دی پیچوټري او د exocrine اگزامپل دی ډایجسټیو ګلینډ یا سکن ګلینډ. بیا endocrine gland چې دی دا موږ شروع کو دی کې د پیچوټري ګلینډ ولنې د اول شیپ دی اٹیچ ټو هایپوتیلمس اف د برین، سایز د پیش سیډ شنت دی مټر دانې مري، ویټ 0.5 ګرام. دې ته ماسټر ګلینډ هم وایي ځکه چې دا نور ګلینډ چې دی هغه کنټرول کوي. دا پیچوټري ګلینډ داسې دغه دی دا اوس فرض کا هایپوتیلمس دی، د پیچوټري ګلینډ د سټاک، د انټیریور لوب د پوسټیریور لوب. نو انټیریور لوب نه 4 هارمون ریلیز کېږي، پوسټیریور لوب نه 2 هارمون ریلیز کېږي. نو انټیریور لوب نه کم هارمون ریلیز کېږي؟ انټیریور لوب it secrete four hormone اولنی د growth hormone د function سره increase cell division of somatic cell, it promote growth of our body. په childhood کې دا سیوا ریلیز کیږي او چې کله adult شي نو بیا کم ریلیز کیږي. disorders څه سری gigantism او اکرومیګلی او ډوارفزم. د gigantism چې کله په ماشوموالي کې د اکسس کې ریلیز شي، اکرومیګلی چې کله په غټوالي کې د اکسس کې ریلیز شي، نو دا لاس دی که نه دا بیا دومره غټ چې سم ډیر زیات غټ شوی نو هغه ډیر پلن لاسونه بیا د هغه انسان یا ولی راوتی یا جامه دومره غټه شوي چې انسان جامه خو نه ښکاري د هاتي جامه ښکاري. ډوارفزم هغه به صحیح ماشوم هغه کله کم سیکریټ شي د هارمون نو هغه به چیت وي وړوکی به وي. بیا تایراید سټیمولیټینګ هارمون، دا تایراید هارمون چې دی ډیولپمنټ او سیکریشن کوي په تایراید ګلینډ کې. اډرینو کارټیکوټراپیک هارمون دا په اډرینل ګلینډ باندې اکټ کوي او هلته هارمون ریلیز کوي اډرینل هارمون. بیا د لیوټینایزینګ هارمون دا څه کوي دا په فیمیل کې په اوري باندې اکټ کوي او اکسل ریلیز کوي او په میل کې په ټیسټیز باندې اکټ کوي ټیسټوسټرون ریلیز کوي. بیا پوسټیریور پیچوټري ګلینډ کې یو انټي ډایورټیک هارمون دی ویزوپریسین هم دی ته وایي، دا په کډنی باندې اکټ کوي په رینل ټیوبول باندې او ریابزارب لارج کوانټیټیز اف واټر. نو زیاتې اوبه چې کوم مونږه په ګلومرول فلټریټ کې جوړ شي هغه ابزارب کړي. بیا د اکسیټوسین. نو اکسیټوسین څه کار دی؟ function contract uterus muscle during childbirth, stimulate the flow of milk from breast. نو دا ماشوم چې کله برت کیږي نو په هغه ټایم کې دا څه کوي یوټرس کنټریکټ کوي او بله خبره دا مور چې کوم برست فیډینګ کوي نو په هغه ټایم کې برست چې دی د هغې نه فلو آف ملک دا کوي. نو دا زموږ نننی چې دی انډوکراین ګلینډ او پیچوټري ګلینډ، پسې به موږ ټاپک کوو تایراید ګلینډ. امید کوم چې تاسو ته به څه مسله هم نه تاسو ته څه مسله مې تاسو په کمنټ کې زمانه تپوس کولی شئ کمنټ سیکشن کې نوي ټاپک کې ملاویږو. تھینک یو فار واچینګ. Stay tuned for the next lecture. Thank you.